چه امامی مالک رحمت اللہ علیہ مبارک یورز درس تناستو ستناستو ناگہانے دارنگ مبارک زیر شو چه دارنگی زیر شو لغن تیٹیم تیر شو دارنگی بیا سور شو سنگا شو بیا چی نور ٹیم تیر شو دارنگی بلکل تک تور و تختی دا کل چی دی درس نا پاک پل ٹیم باندی فارغ شو طالبان شاگردان ور توائی استاد محترمان خود دی مخ مبارک رنگون بلکل بدل ولا او است دی رنگ تا گورون رنگ دی بلکل تک تور دے سرخی بکی نشت دے ورطوی بچی راشی دالا من میں پورتا کئی پا دی ملا باندی میں اگو رئی چھ زمان پا ملا باندی سشیلیو دے یو طالب چراغ شاتا نئی لمن ای چی پورتا کاوی قتل پا ملا باندی لڑم ان خطے دیں سشی لڑم پا ملا باندی ان خطے دیں چی طالب قتل اولزے کی پا ملا تکن ورکڑی دیں امام مالک رحمت اللہ لے تشاگردان وائی ورطوی قربان چی تالی رن بیٹک در کانو منگ تب دیویلیو منگ بدر ندا لڑم مڑ کڑیو امام مالک سے ورطوائی بچو قسم دی زمازلم دا گختل ماویل چی دا لڑم ران لری کین خو سوچ میں اکگ دا جناب رسول اللہ دسترگ مبارکن حیار لراغا ماویل اسناگ دا جناب رسول اللہ پا جماعت مبارک کی ناستی او دا قیامت پوریز در تدا پیغمبر علیہ السلام و نوائی چھے اے امام مالک سیباگ گولت زما دمر مبارک و حدیث و تناسوی او یو ورکوٹی غنتی لڑم تا دی زما احادیث بن کل نزب اخپل پیغمبر تبیاس جواب کو ما خی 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 وی مسلمانانو اول در باندی باران نکی گی بیا در باندی دا سے بارانو شی چناوی در لعب پل لڑکی دا سی نہیں دیکھ خدای بارانو کی خدای بارانو کی خدای چا گرمی را باندی خطی رشی نو دا سی باران را باندیو شی چی چی بلکل استمم برابر نک دا سو جدا دا زمانگا استا سی عملو نبی خوندی آغا وریز یو کلی تزتلیم خواہ که دا سی منگا تقریب کولو بلزے کی رسردانور یاران راغلیو پی جنی که نا یر تاس یقینو که دی منگ پا جماعت که دا سی لوڈ سپیکرو کما پا دی غگم اوریده لیدی آغای وی بار خواوازو باسی مایزی ناورم نو او چی پا غو جری را تیری دونو دیتی سوندو نلگولیو سوند پی جنی اشانگ چی که خشتاوازو باسی خوشکر می پا دیو استماتم لشل سری ناستو او اغتم لشل سری ناستو مائزا شکر دے کماتا ندی ناس نو دے دی سپیرہ بچی تم نشتا سو اللہ دی منگا اتا سے نیکان کی خدای ما دی دین سرمینا پیدا کی یرا کزا منگا اتا سی کلی تدا سی یو ناشنا سڑے راشی یو دے ڈرامو سڑے راشی دی اغن دمر را چا پی رہی چھے بلکل زی پاغذے کی نوی او چکل دی قال اللہ قال الرسول محفل بیانی گی او یہ رجی کے لگ دی ذر کنو خلق ستنی دی چی پا وقت کورتا لاج نو دیکی پڑے چا چولے دے کسو کین استا آغی لدیم اللہ اجرویر کیو کسو ستنی زی پا مخا مخش اللہ مخشال ما تا خو اسماعیل وینا کری دا زب تر سٹے ما پوری او سو خبر کون کتاسو کین استی اللہ بدر لعجر دیر کی او ککین ناستی نو دی ور دروازی در تخیق کولاوی دی اللہ مخشالک دایا ساتی جی منگو تاسی اللہ دی دنیا تا دی خپل بندگی دی پارا را لی گلیو دی سا دی پارا چی تاسو با دی ما بندگی کوئی
خدا و رئی کمنگ او تاسی یو کار نیک کو نو اغب دے اللہ دے رضا دے پارا کو جس دے پارا منگ با پکے دے اللہ رضا لٹو کدے اللہ رضا پکے شامل حال نیوی زکل کل دے دوستانو تا یو خبر کوم ایو دو سڑیو وی لاور تک کراچی تر آوانو ٹرین کے ناستو وی پیو سیٹ باندے ناستو نو مسئلہ دا دا چستا سوک ہم سفری دے اغن با اول دے نامی تا پوس کے چرو رستا سنا مدا نو اغب تا تا خپل نم خی اغا بدا سے سر تیزی نہ کی چی سکے دے ما نم باندے سکے ننو میں در نتا پوسکو ورتا اوخایا کنا سمشکو انبر خوتے نا نرائشو کئی دا مسالہ دا چی سوک در سر پا سفر مر گرے ننو باتے نزدکی دے سر دی مسلمانانو محبت پیدا کی نو دے اغا نتا پوسکو استاسنا مدا نو دے اغا سی مثال خبرکم دے اغا بلال ناموا حج کلیو ورتوی زما حاجی بلال نام دا حاجی حاجی دتوی ستاس نام دا نو دا مسئلہ استے غدی پارم دا چی ابم تی نم تا پوس کئی ورتی ستاس نام دا نو دا سی مثال زید نام وا دا ورتی دی ما منز گزار زید سجی وی دا ستاس انگا نام دا وی چی دا ستاس انگا نام دا دا سی دی مام دا وی داموز گزار نو داموز خو عرصو کئی نو تو خو داموز گزار ور سر سلا وائی نو ای تو ور سر دا حجی والی وائی نو ای ما خو حج کرے دے وی سو حجو ندی کری دی وی یو وی پٹول عمر کی دی یو حج کرے دے نو تا حجی شوی حضرت وریزی پینزو منزو نو کم نو زبا موز گزار نی زبا زان تا موز گزار ویم وی یرا یو خبر نکو وی چه کم خبر وی زب زان تا دی حاجی نام ناخلم و تا زان تا مزگزار موای اللہ دی منگا و تاسی نیکانی کی گوری منگا دا حج دا بازی دی دی پارا کئی چه ما تا خلق حاجی وی الحاج پا پوستر کی ملکی و پا بیا پا آغا اکلینڈر کی ملکی چه الحاج پلانے ستاسو دعا گو چه دی الحاج یا دی دعا طالب چه دی الحاج پلانے یار کدا الحاج ور سره نه ویلی او د دې په ځای د فقیر ویلی ویني سمره بخوا کدا سینه د ملنګ کدا دې په ځای د خاکسار ویلی ویني سمره بخوا الله دې مونږ او تاسو ټول دیندار کی امین وای نو دا یا ساتي مسلمانانو کوم کار کوي نو دا الله رضا به پکې شامل حال وی زکا پیغمبر علیہ السلام تمہیں اللہ قرآن شریف کی فرمائی اے زما محبوبت زما دی بندگانان تو آیا قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین اے زما محبوب علیہ السلام تور تو آیا ان صلاتی بے شک منظما و محیا و نسکی و قربانی زما و محیا او جل زما و مماتی او وفات و مرگ زما للہ رب العالمین داد اللہ درزا د پار دی دا سی کارونا کڑیر دے ثواب وی خوچستا پکے دے اللہ رضا شامل حال نیوی نو اللہ پہ اجر او ثواب نور کئی بس اخیری کی در تدایو خبر کوم دا ووری رونو کمنگا اتا سی کل دیندار شنو چے دے اللہ نس غوارو اغا برا کئی او زمنگا استا سی بچی بم بیا منگ تا گوری اغا بم خود دیندار کی دا سی ندے جی اغبم اللہ بیا دیندار کی دا شیخ سعدی رحمت اللہ تعالی علیہ مبارک یو شاعر او یو دیندار سڑے تیر شوے دے جی حضرت شیخ سعدی علیہ الرحمت تا سوی پی جنے نو موری دلے دے خجی دا شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ مبارک دل باچے وقت ڈوڑائی ہوکا سیور لوکا چھ ڈوڑائی ور لو کدا چکل ہے باچا سے تراغ باچا دیر کلی محل کی کینو لو
او چې د ډوډۍ ټیم شو قسمه قسم خوراکونه ورته مخې ته کېښود. کله چې بابا جی ډوډۍ ته کېناست چې ګله به یې اوچتوله اواز به یې کولو چې هی نانی شیراز ای د شیراز خوراک ته څونه مزیداری هی نانی شیراز او د شیراز خوراک. باچه پزان کې ملامت کړ یره ما خود له ډېر ښکلي ښکلي خوراکونه تیار کړي دي او ښکلي ځای کې مې کېنولی دی خو کېدی شي چې د ده زمانه م ښکلي بنګله یو ښکلي خوراکونه کوي. د باچا م زړو تخنیدو زړی مونږ ورته پښتو کې کیتی وایي د باچا زړه م کیتی کیتی وی که خیر یو ریز با دا شیخ سادی سے مبارک با مکان و محل باندی چکر و آما سوش بی ورزی تیری شو با چا سرد وزیران و روان شو لال دا شیراز بخار کی تا پوسو کو چی دا شیخ سادی رحمت اللہ لے بنگل با کمزے کیوی خلقو نپی جندو ورتوی سیب دا بنگلی تا پوسی مکوا دا سوایا چی دا شیخ سادی رحمت اللہ لے جنگڑی با کمزیوی وی جنگڑی نا بنگلی لمی بوزیوی دیگا بنگل نشتا بیاز آخ پلکار اگا باچا ورتوی کمزی اسی گی ما تا ہوایی چاور تویلی پدی مخامخ دشتو بیابان کی ذال یو جنگڑی جوڑ کری دا دا باچا چکل لانو التو دری دا آوازی وک دا کورن یو ما شما گلتی لرور لرو وطا ورتوی بچے پلار دی سشو آغا ما شما ورتوی قربان اغل خوچا دعوت ورکڑے دے آغا خود چا پا دعوت باندی دا گوی زیلت لے دی باچا زر زر پا خط کیاو شیرو لکلو آغا ما شمی توی بچی دا شیر واخل او پلار لب دی داور کی چراشی بابا جی ما تووایی چی بدی کس لکلی دی بچی تپی باندی نپوہی گی نا قربان کز بی باندی پوشم نو جواب بیز در کمان او کز پوی نو شم نو پلار با میرا شیاغ با جواب در کی داوی دا خودی را ماشوم دا و خبر دا سی کئی چیز بی جواب در کم خوبا چاور تا شیر ویلو ورتوی بچه پا دی کاغس کی مادا لکلی دی چه سادیا شیرا دیا نامت بسست خان را دیدم کی خارو خسست اے شیخ سادی سے مبارک آئے قسم دے نام خود پا تمام دنیا باندی خوردا خستا جنگڑی او کور خوما ولید بس اسی خشاک او غنی او لوٹی گٹی دی راتا وکڑی دی نو نامد دا خود ناستی زیدی نشت دی آغا ما شما لرور لجواب ورکی ورطوی باچا سے اب دخ پل شیر جواب دی ور او سوچ بی باندی بیاو کان آغا ما شما ورطا پا جواب کی وائیگ ورتوی قافلا رفتند ماهم میرویم قافلا رفتند ماهم میرویم از برای چند روز ای بسست و باچا سیب قافلی اروریز دا دنیا نروانی دی نمبر پا نمبر دا دنیا ندا خیرت پا طرف باندی قافلی زی
மங்கவத்தா சிந்தையோ காபிலி மல்கிரி கி துன்கியூ பாச்சா சேப் சோரஜு பஸ் முங்கம் மல்கிரி கி துன்கியூ நொதயம் சோரஜு த பாரம் தாஜுங்களை டேர ஹதா சிசர்ம பக்கிதன் வரோ த பாரான் பச்தே கஹேரி முங்ல பஹுதே அல்த பங்லியும் வஹலு நராக்கை ஓசோவாய் கனச்சி தாசு ஜவாப் பசவர்க்கம் हाँ जी कमाल सोक पे गोर्रा की चिरे जामोत दे गोरा न पकार खुदा चिजा मड़ा बस पठिम पकी और दुम रचे अगर शरम गाओ बदन में पके पटते दस ही जवाब पकार चमात सो कोई दी जामोत दे गोरे जोर थे स्ता दी बुताड़ता हो गोरे वे स्ता दे टोपई तो हो गोरे दा दस सड़ी दा टोपई पसरे चिरे गैस जा रही दे पसर कड़ी अल्लाह दी मुंगा उता से टोलने कान की आमीन हो आए نو گورا پکار خدا دا چه اگر در لسخ جواب در کی چه تور لی او سر دی اگه نخکا تلاش دا دی پیغمبر علیہ السلام اخلاق دی کن اگر ور توی سادیا شیرازیا نامد بسس اسی دی نامد نو سی نشتا خانه را دیدم که خارو خسس ستاغ مکان و ستاغ خانه خو میولی دا اسی خشاک دی را جمع کری دی نور سی نشتا نو دا ورتا پا جواب کیوی قافلہ رفتن دما ہم میرا ویم از برائے چند روز ای بسس اے باچا سے منگے یو سورت پس دیو قافلے مرگری کی دن کیو بس منگم یو قافلے سر روانیو بس دا دیو سوری زو دے پارا خدا کنا دا سی ورتاو نویلی چیزا مرا منگل دے خدے وسرا کی چستان خشتا بنگل جوڑا کی ہاں جی آیا تا سرک میں دے اخپل پلار پیسی دے خود پاکستان دے خزانے نا دے راوالی دی اوزان لدے پیدا بنگلہ یا تاباد کے جوڑا کری ہاں جی دے غلب کیا تالے تاس پر مرو لخلق دیر کی لارو کسولے در کی او تے پا جیب کے واچے تا سرک میں اخپل پیسی دی اللہ دی منگا اتا سے ٹول نیکان کی منگا اتا سے بیا پا بلو بلو باندے سر نو گولئی دے پیغمبر علیہ السلام اخلاق داؤو چچا بور سر دیر سختو کا اغا مبارک بنرمکا والا اللہ دے زمانگا استاس اخلاق نصیبو گرزی خودے مدے عملون خشتکی نو دایا ساتی رونو منگا استاس اللہ دی دنیا تا اخپلی بندگی لرالی گلیو چھتا سو بزما بندگی کوئی نو که منگا استاس دی اللہ بندگیو کا نو سچتی نا منگا استاس غوارو نو اللہ برال بیارا گئی بس اخیر کے داوری دے حضرت بلال سے متعلق رازی وچی نبی علیہ السلام مبارک دی معراج پش پی روانو پاسمانونو کی امام نووی رحمت اللہ علیہ لکلی دی وی دی حضرت بلال صاحب دی پانو چغاری ووری دو دی پانو چغاری ووری دو حضرت جبرائیل علیہ السلام توی وی جبرائیل علیہ السلام دا دی پانو چغاری دی چا رازی وی قربان دا دی حضرت بلال صاحب دی پانو چغاری رازی بس ال تکی یادگیرنو شو پیغمبر علیہ السلام دی وقت کی دی حورانو پا مجلس وارو خد دی آگوی مجلس للاڑو یو دیر خشت حورا ورتوی قربان دارا تووای چی ما بچالا ویرکی نو نبی علیہ السلام مبارک ورتوی یرا ازلم غواری چی تا بلال تا پا نکاو کم حضرت بلال سیب لتا ورکم نوغا دیر خفشوا زکاقی خوری دیلو چی حضرت بلال سیب دی رنگ ندیر تور دی نو پیغمبر علیہ السلام مبارک میں ورتوائی خوری پام کو چیزان در نو رکنشی گورے ما دا حضرت بلال یاد گیرن تا تو کاستا یاد گیرن میں آگتن دکری چی بلال بدیم قبول کیو کنا آجی حضرت بلال بدیم قبول کیو کنا وہ گوری پاپ کو گورے حضرت بلال پا اللہ دا اللہ پا نبی میندیں کہ دا قیامت پوریز پا جنتوں کے حضرت بلال اللہ تویل چی خدای دا گورے میں خواخن دا نستان خشت بورل اللہ ضرور پیدا کوی زکا چی دا حضرت بلال اللہ خوشحال دیں او اللہ وی چیز چان خوشالشم نو اغب پا جنت کیز خوشالو ما نو چی اغا تینا اللہ تینا خوشال دے نو بیا با حضرت بلال اللہ خوشال والغواری نو که بلال سے بوی چی خدای داد ما ندخوا خا مال بلد دینا خشتا
نستان خشته بور لالله ضرور پیدا کی الله دې زمونږ او ستاسو عملونه خشته کیږي.